Assalamualaikum dear friends په دې ویډیو کې موږ نن دا ډیسکس کوو چې تاسو په میسنجر کې داسې یو څو امپورټنت سیټینګز دي چې هغه سیټینګز به موږ ډیسکس کوو که فرض که تاسو څوک په میسنجر کې انباکس کې تاسو څوک ویډیو راولېږي هغه ویډیو نه پلی کېږي نو د هغې سلوشن به راوباسو که څوک تاسو ته وایس میسج وکړي او وایس میسج تاسو ته رانه پلی کېږي نو د هغې سلوشن به هم راوباسو او که فرض که انکیس تاسو ته څوک ویډیو کال وکړي او په ویډیو کال کې ستاسو کیمرا نه اوپن کېږي نو داغه آپشن به هم ډیسکس کوو دوستانو که تاسو زما چینل نه سبسکرایب کړئ پلیز زما چینل سبسکرایب کړئ بیل آیکن دباو کړئ چې تاسو ته د آنلاین ارننګ او د ټیکنالوژي سره ریلیټډ ویډیوز ملاویږي نو دوستانو د ټول نه فرست اف آل به د میسنجر باندې موږ پریس د لګ پریس ونیسو او چې کله موږ د پریس لګ ونیو د دې نه بعد به موږ راشو ایپ انفارمیشن ته چې کله ایف انفارمیشن باندې موږ کلیک کوو نو دلته به موږ د دنیا آپشن ښایي نوټیفیکیشن دی پرمیشن دی سټوریج اینډ کیش دی او موبایل ډیټا اینډ وائی فای د سکرین ټایم د بیټري دی اوپن بای ډیفالټ دی دا تاسو ته ټوټل ښایي دلته نو دوستانو د دې کې به فرست اف آل موږ په فرمیشن باندې کلیک وکړو چې کله موږ په فرمیشن باندې کلیک وکړو نو موږ به راشو که اوس فرض که موږ ته څوک وایس میسج کوي او هغه موږ ته وایس میسج نه اکټیو کېږي مطلب هغه موږ ته نه کولاویږي نو موږ به په مایکروفون باندې کلیک وکړو چې په مایکروفون باندې کلیک وکړو که فرض که دا چېرته ډینی یا په ځینې موبایل کې ډینی ښایي یا په ځینې موبایل کې ډونټ الاو ښایي نو که په دې ډونټ الاو باندې کلیک وکړو په دې ډونټ الاو کلیک وکړو نو دا به موږ الاو اونلی وایل یوزینګ دیس ایپ به کوو یو آپشن خو دا ټیک شو د وایس میسج طریقه کار خو سیټ شو د دې نه بعد به بیا که فرض که تاسو وایي چې یار زموږ کنټیکس موږ ته دلته نشو کېږي نو هغه هم که ډونټ الاو نو تاسو په الاو باندې کلیک کوئ او ستاسو سره کنټیکټ به هم الاو شي د دې نه بعد که ستاسو سره ویډیو کال څوک کوي او ویډیو کال کې تاسو سره کیمرا نه راځي د کیمرې آپشن نه راځي نو هغه هم سیم دغه پروسیس دی په ډونټ الاو چې کله دا کلیکي بای ډیفالټ نو دلته به تاسو الاو کوئ وایل د یوزینګ دیس ایپ به کوئ او د ټوله امپورټنټ کم سیټینګ چې د دوستانو نو هغه د فایلز اینډ میډیا ریکوري نو فایلز اینډ میډیا ریکوري چې کم دی نو په هغې کې ډونټ الاو نو تاسو به الاو ایکسیس ټو میډیا اونلی کوئ نو دلته به ستاسو سره کم فوټوز دي کم ویډیوز دي یا آډیوز دي نو هغه به ټول ایکسیس کېږي په اسانه سره دا فرمیشن به تاسو ټول دلته الاو کوئ د دې نه علاوه تاسو د کلنډر لوکیشن او فون ایس ایم ایس سیټینګ هم په دې ځای کې کولی شئ که تاسو غواړئ چې موږ دا ټول فرمیشن آف کړو نو د دې ځای نه تاسو سمپل آف کولی شئ د ټول فرمیشن نو دوستانو څنګه ولګېده تاسو ته دا ویډیو که فرض که تاسو ته ښه لګېدلي پلیز زما چینل سبسکرایب کړئ مخکې خپل روډ سپورټ کړئ تھینک یو سو مچ فار واچنګ الله حافظ